مخ راغلاست درنو دوستانو، د دې ویډیو په پای کې به دغسې یو رسامي ترلاسه کړو. زموږ د څو ویډیوګانو په سمرام دغه شکل و. لومړی راځو ژر ژر همغه د بنا یا ودانۍ رنګ سره برابرو. لومړی پوړ او دوهم پوړ، ورپسې به د دې ویډیو موضوع چې وه هغه چت برابرول و. چت برابرول دپاره په همدې ویډیو کې په ترتیب سره بحث ترې کړی ده، هغه به سره زده کړو. له هغه وروسته بیا د برندو موضوع ده او د ستنو موضوع ده، همغه به بحث سره وکړو. بعضې ځایو کې زه په چټکۍ تیریږم ځکه چې تکرار کړي مو دي، په پخوانیو ویډیوګانو کې مو تکرار کړي دي، په همغه خاطر زه په چټکۍ تیریږم. خو بعضې شانسې نوي دي، په همغه ځایو به لږ ذره ډېر تاکید وکړو. مثلا د هغه په خاطر هم دغه ویډیو یو څو اوږده شوه، تقریبا 15 دقیقو ته ورسېده. د ودانۍ چت آماده ده، اوس راځو پیل پې کوو. ښه، لومړی یو دیوال رسم کوو. دیوال مو رسم کړ، دوه ځله کلیک پې وکړو، داسې یو شکل راځي. دا اته دی زه دوه کوم، پیل د دیوال پیل او دا یې پای دی. په سټارټ کې مو د اتو په ځای دوه وار کړ، او په اینډ کې چې و بیا صفر، یعنی پیل دوه شو او اینډ صفر. همغه تکرار طریقه بیا مې تکرار کړه. په دې خواته د ودانۍ بله څنډه په همدې شکل، ورپسې دغه په دې ترتیب. په د دې پروګرام په حافظه کې نشته، خو له سایټ نه یې تاسو کولی شئ چې مکمل هغه هم راکوز کوي. هغه هم د دې ویډیو په دوام کې شته. کنټرول شیفټ آی وهم څنډه کې تاسو ګورئ، دغسې یو شکل موږ ته راځي. دلته چې دا ما په کمپیوټر کې راسره د دې سایټ څخه د 3D ماډلونه راکوز کړي دي. د مثال په ډول یو یې رااخلم دلته، یو شی رااخلم دلته چې هر څه په مخه راغلل. په دومره زیاتو کې اوس د چت پیدا کول مشکل ده، داسې یو شی مې راواخیسته. مثلا اوس کټګوري ورته انتخابوم، دلته ایږدم، په دې شکل راغی. دلته ما پخوا را ډاونلوډ کړی و د چات په خاطر، دغه سې یو فکر کوم د سرو خښتو یو هغه ده. راځم برابروم یې په دې شکل، ورپسې دا یو څه جنجالي ځای ده. او د ماوس لاندې هم سمه الا نشته چې پې اسانۍ سره کار پې وکړم. ښه، دا په دې ډول شو. دا بله خوا یې هم رااخلم. د کار د اسانۍ په خاطر زه یو څه ژر ژر کومه، خو تاسې یوازې دومره پوه شئ چې له کوم ځای نه څنګه رااخیستل کېږي، څنګه یې ترتیب برابرېږي. په دې شکل ما کېښود. مثلا راځم څنډه یې دا بلې خوا سره برابرو. دا هم چت و. دې شکل فکر کوم یو څه برابر شو. خو دقیق کار وکړل شي بیا نور هم برابرېږي.
دا دیوال و ما ترې د خط کړی دا بیرته ور نږدې کولای هم شو. دلته ور سره برابرولای هم شي که نه غواړی هیڅ فرق نه کوي. دې کې چې څومره د ماوس حرکت دقیق وي هماغومره ښایسته راځي او هماغومره ښه راځي. 3D شکل کې مو ولید څه دا شی راغی. ښه، دلته زه اوس یوه دانه د مټې په خاطر یا ستنې په خاطر یا تاسو څه ورته د ودانۍ مټه دغه ځای مهم ده. خط باندې دوه ځله کلیک کوم، دغه د زاویه ده هماغه تقریبا 90 ته مې ورسوله، یو ګرد شکل مې ترلاسه کړ. د دې ویډیو یو بله مهم پوینټ همدغه و، کولای سو کوچنی هم کو په دې شکل، یو بله خوا داسې ورته رابرابرولی سه. هم درکړم دلته مو اوس بیا ځان په جنجال واړو. تقریبا مناسب ده، راځو دلته ایږدو د ودانۍ په برنډه باندې. رنګونه یې ورته بدلو، دغه رنګ بیې سم وي، رنګ یې په دې شکل واوښته. حتی د دې لپاره هم ما په پروګرام کې یا په سایټ کې مې ډېر سرچ پسې ونه کړه، شاید وي داسې یو خامخا لري. دا خو مهم موضوع ده په ودانۍ کې خامخا سته، ما دا خپل ځان ته جوړ کړه داسې یو. مونږ مټه ورته وایو، تاسې ستن ورته وایئ، هر څه یې چې بولئ. ښه، دغه چې وو یو تیار آماده 3D چات ده، پخوا مونږ جوړ کړو خو دلته تیار یو دانه آماده و. حتی تر هغه هم دا ښایسته ډیزاین کیږي. دا هم په دې شکل ګورئ، کولای شي لږ لوړ کړو، داسې مې لوړ کړو. داسې مناسب ده، فکر کوم رنګ مې بدل کړو. د خښتو رنګ ماته هر وخت کې ښکاري په دې شکل. کنټرول شیفت آی چې ووهي د تاسو په کمپیوټر کې چې 3D کوم ماډلونه نصب ته هماغه ټول درته راوړي. دلته تاسو که نومونه سره بلدتیا ولرئ، کولای شئ په اسانۍ سره څه مو چې په کار وي ترلاسه یې کړئ. ما پنجره را واخیسته، تاو مې کړه، لږ زر بیې اوږده کړو. دا هم د پنجرې په خاطر بیخي ډېر شکلونه شته پکې د پنجرې. دا مې واړو، دا یې د بلې خوا لپاره. ښه، په دې ترتیب راغی تقریبا. ښه، دا خط
ما څنګه داسې کو هلته په ازاویه کې مې درته وښود، په خط باندې دوه ځله کلیک کوئ، دی زاویه ځای خاص تغیر کوئ، ډېر په اسانۍ په دې شکل برابرېږي. هر وخت کولای شئ چې دا رقم ته برابر کړئ. ده هم د برنډو ستنې د لاندې منزل لپاره هم پکار دی، مغه ته به هم ورشو. یو بله یادونه دا وکړم چې د کور دوهم منزل ننه یو څه ډیکوریشن شوی ده، په هغه باندې مې هم کار کړی و، په ویډیو کې راځي، ژر ژر به پې تېر شو. دې ډول ښکاري پاس منزل لپاره هم چت په خاطر دغه رنګ مې سور کړی دی چت سره یو رقم په دې شکل. دا هم د لومړي پوړ په خاطر رنګونه بیا ورته تغیر کړو په هماغه اصلا هغه هم کېدلی شو چې مونږ کافي کړي وای، خو یو ځل چې په شکل باندې کې ښودل سي بیا مجبور یې چې هغه شکل ورته وښوروي او بیا همدا کافي کړي، ځکه د شکل د پاسه یو ځای نه انتخابي ده چې ټول همدغه شکل انتخاب کړي. کافي پیسټ په دې ترتیب راغلل، لومړی منزل دوهم منزل. دلته دې کتلو په خاطر شکلونه دي خاص، یوازې همدغه 3D شکل درته ښکاري، په هماغه خاطر ما دا ځای داسې کړ. دا هم د دوهم منزل یا دوهم پوړ د کوټې په خاطر ما یو څه ژر ژر ډیکوریشن کړی ده، اړین توکي مې ورته راخیستې دي، هماغه ژر ژر درته ښیم کوم شی مو چې پکار وي. د پروګرام په حافظه کې وي له دې ځایو څخه یې راخیستلی شئ. همدې ځای کې سایز برابر کړئ، کاپي او پیسټ، کاپي پیسټ. خاص تاسو څخه تغول غواړي دا بله خوا کې تام یې کړم په دې شکل. ترډی کې هم داسې ښکاري، د دې پروګرام یوه بله یادونه هم وکړم چې هغه که تاسو د یوې سیمې عکس واخلئ، مثلا غواړئ چې په هماغه سیمه کې ودانۍ جوړه کړئ یا انیمیشن وکړئ، څوک چې یو پروژه درنه غواړي یا څه درنه غواړي، کولای شئ هماغه هم کېږي. که راتلونکي وختو کې مو وخت پیدا کړو سره د دې ویډیوګانو په دوام کې به هماغه هم تشریح کړو، او یو نوی پروګرام بل ته هم غواړم چې دوام ورکړم. له دې پروګرام څخه یوازې انجینران یا ډیزاینران کار نه اخلي، بلکې ویډیو کوم خلک چې انیمیشن جوړوي د ویډیو په خاطر هماغه هم کولی شي چې استفاده ترې وکړي. دا زموږ د رسامي پای ده تقریبا.
ډېر مسائل نور هم پاتې دي، تر بیا هم په لویه لاس پارو، په مخه مو ښه.